به بد یادېږم چرته کې به ښه یادېږم چرته به بد یادېږم چرته کې به ښه یادېږم تا دې قسم ووایي چې تا ته اوس زه نه یادېږم چرته به بد یادېږم چرته کې به ښه یادېږم تا دې قسم ووایي چې تا ته اوس زه نه یادېږم ستا محبت زه تر دې حده راوستلی یمه اوس د خپل کلي د هر کور په تناره یادېږم ستا محبت زه تر دې حده راوستلی یمه اوس د خپل کلي د هر کور په تناره یادېږم ستا په مزغو کې مې اوس دومره ځای درلودی دی چې ستا په مزغو کې مې اوس دومره ځای درلودی دی چې اوس که ځان مړ هم کړي نو بیا به هم درته زه یادېږم. شروع کوم په نامه د هغه خدای چې ډېر بخښونکی مهربانه د عزتونو مالک دی. اول خو د واده زلمي ته مبارکي وایم، د هغې نه وروسته زه د شلمان نه راغلی یم نو ډېره مننه کوم د دې مشرانو او دا زه یو خوشقسمتي ګڼم چې تاسو سره دومره یو ځای شم. نو خپل کلام وایم، وایي چې د خپل ژوندون هرې ګړۍ نه یې ګیلې کولې د خپل ژوندون هرې ګړۍ نه یې ګیلې کولې په چوپه خوله یې څه بلا بلا کیسې کولې د خپل ژوندون هرې ګړۍ نه یې ګیلې کولې په چوپه خوله یې څه بلا بلا کیسې کولې بلا مخلوق را پسې وجړل چې نه و مزه بلا مخلوق را پسې هغسې خیرې کولې بلا مخلوق را پسې وجړل چې نه و مزه بلا مخلوق را پسې وجړل چې نه و مزه بلا مخلوق را پسې هغسې خیرې کولې ویلې ورګوره مو کتو سره زړګې وباسي ویلې ورګوره مه کتو سره زړګې وباسي یو لیوني ستا په رخسار پسې ټپې کولې ویلې ورګوره مو کتو سره زړګې وباسي یو لیوني ستا په رخسار پسې ټپې کولې او ته به کتاب ته کتل مونږ به یو بل ته کتل تا به کتاب ته کتل مونږ به یو بل ته کتل تا به سبق زده کوو مونږ به نشې کولی تا به کتاب ته کتل مونږ به یو بل ته کتل تا به سبق زده کوو مونږ به نشې کولی چې په زاړه سړي واده شوله راماته شوله چې په زاړه سړي واده شوله راماته شوله چې به یې هر بدرنګ هلک پورې نخرې کولی چې په زاړه سړي واده شوله راماته شوله چا به چې هر بدرنګ هلک پورې نخرې کولی او زما په خیال چې زیشان بالکل د ایمان اخلاص دی زما په خیال چې زیشان بالکل د ایمان اخلاص دی نن مې د په میخانه کې توبې کولی. نو یو بل غزل به ووایم چې هم دوی راله په ذهن کې شیطان راوړی دی هم دوی راله په ذهن کې شیطان راوړی دی د کومو چې په مونږ باندې ایمان راوړی دی هم دوی راله په ذهن کې شیطان راوړی دی د کومو چې په مونږ باندې ایمان راوړی دی دا ستوري او سپوږمۍ ورته حیران په ننداره دي د ښکلي خو په لاسو کې اسمان راوړی دی دا ستوري او سپوږمۍ ورته حیران په ننداره دي د ښکلي خو په لاسو کې اسمان راوړی دی دا ټول پل صراط ورته څه برند غوندې کاته کا دا ټول پل صراط ورته څه برند غوندې کاته کا بلال په توره غاړه کې اذان راوړی دی دا ټول پل صراط ورته څه برند غوندې کاته کا بلال په توره غاړه کې اذان راوړی دی او د سر د تاترې څخه راپرېوتم په عشق کې له سر د تاترې څخه راپرېوتم په عشق کې زرې زرې مې خپل څادر کې ځان راوړی دی له سر د تاترې څخه راپرېوتم په عشق کې زرې زرې مې خپل څادر کې ځان راوړی دی او په شونډو یې د وچې مینې تراړ ښکاري ملګرو په شونډو یې د وچې مینې تراړ ښکاري ملګرو په سترګو کې یې څه بلا توپان راوړی دی ستا یو نظر په ما باندې څه داسې اثر وکړو ستا یو نظر په ما باندې څه داسې اثر وکړو چې سر مې ستاسو چم نه په لړزان راوړی دی او بلا ښایسته لفظونه ورته ټیټ دي په سجده دي زیشان چې دې محفل ته یا قربان راوړی دی. نو غفور صاحب به صرف د یو وړوکي شانتې څو اشعار د هغه غزل دغه کړې وه چې زمونږ د کلي شیطانان او مشران داسې زمونږ د کلي شیطانان او مشران داسې ستاسو د کلي غمازان او مولیان
داسې داسې ویلې سر دې په زنګون ږدم خو په دغه شرطه ویلې سر دې په زنګون ږدم خو په دغه شرطه چې رالږدې به په اوربل کې ګلان داسې داسې او په دې حیران یم چې د کمې ونه ځان وساتم په دې حیران یم چې د کمې ونه ځان وساتم راپسې ګرځي دښمنان او یاران داسې داسې او زما په زړه باندې د غم نه سیلابونه راشي زما په زړه باندې د غم نه سیلابونه راشي چې سره ووینم رقیب او جانان داسې داسې او یو پرې تعلیم نه کوي او بلې بیا عزت نه کوي دا دلته خو مشاعره کې ډېر بچو پسې ویل شو که نه وایي چې یو پرې تعلیم نه کوي بلې بیا عزت نه کوي خدای پیدا کړي دي بچي او پلاران داسې داسې او ولې سر ته ناستی ولې پسې چغې وهي ولې سر ته ناستی ولې پسې چغې وهي تا به ویل چې خدای شي د زیشان داسې داسې مننه ډېره